غزل نمخ چې چو شیرونه عرض دي حیران صاحب ته خو چیکس لې دغه دانش تام حیران پاته یو حیران نه پاته مطلب دا چې دا بیا دو بچو دومره احسان منو شکریا ادا کوو چې په دغه یخ شپې چې مستتر دورانه وخت پورې ناستي دا خو تصوف ټیم نه دا بچیان ناستي زه به رومانس یو چو شیرونه ووایم دانش صاحب شعر دا چې حسن سوچ په پرده وي دومره خوند کا حسن سوچ په پرده وي دومره خوند کا مینه سوچ په ښکاره وي دومره خوند کا او په رښتیا یې چې په ناز په خوله کومه په رښتیا یې چې په ناز په خوله کومه په دروغو چې خفه وي دومره خوند کا په رښتیا یې چې په ناز په خوله کومه په دروغو چې خفه وي دومره خوند کا او توراب صاحب شعر ده چې د یار په ژبه لفظ د معافي وي چې د یار په ژبه لفظ د معافي وي چې زما په خوله توبه وي دومره خوند کا چې د یار په ژبه لفظ د معافي وي چې زما په خوله توبه وي دومره خوند کا او پټ خوړلتې په سپین مخ باندې عیان شي پټ خوړلتې په سپین مخ باندې عیان شي خوله سور چې له غوسه وي دومره خوند کا پټ خوړلتې په سپین مخ باندې عیان شي خوله سور چې له غوسه وي دومره خوند کا او په دروغ چې بهانه د نه راتلو کړي په دروغ چې بهانه د نه راتلو کړي چې خوړلې توبه وي چې خوړلې واده وي دومره خوند کا او د خپل حسن په ستاینه مې چې ستایي چې مې جوړه قصیده وي دومره خوند کا او دانش صاحب شعر ده چې تماشا کړم زه د یار په شپه د وصل تماشا کړم زه د یار په شپه د وصل یار د جان په تماشا وي دومره خوند کا تماشا کړم زه د یار په شپه د وصل یار د جان په تماشا وي دومره خوند کا او هم نوا دي هم سفر چې د منزل شي بیا کلار د ژوند اوږده وي دومره خوند کا او حیران صاحب مقطع ده چې زه به الول محسوسوم جان په جنت کې زبالول محسوسوم جان په جنت کې خپل جانان چې را سره وي دومره خوند کا د غزل څو شعرونه دي چې نیټه بدله د راتلو کا واده مه ماتوه نیټه بدله د راتلو کا واده مه ماتوه زړګی مې مات کړه خو زما بروسه مه ماتوه نیټه بدله د راتلو که واده مه ماتوه زړګی مې مات کړه خو زما بروسه مه ماتوه او حیران صاحب شعر ده چې جام دی ګلفام دی توبه خپله وایي ما ماته که جام دی ګلفام دی توبه خپله وایي ما ماته که عشق مې تیار دی عقل وایي توبه مه ماتوه جام دی ګلفام دی توبه خپله وایي ما ماته که عشق مې تیار دی عقل وایي توبه مه ماتوه او چې هم نوا مې نه جوړېږي هم سفره ورځه چې هم نوا مې نه جوړېږي هم سفره ورځه تنها مې پرېږده بیا زما حوصله مه ماتوه او سپرلی دې لږ دی نظر خو کړم په دیدن د ګلو سپرلی دې لږ دی نظر خو کړم په دیدن د ګلو ازغي لیمو کې مې خزانه ورځه مه ماتوه او توراب صاحب شعر ده د نوجوانانو لپاره چې خوله مې که نه خوږوي خیر د خولګۍ مه راکوه خوله مې که نه خوږوي خیر د خولګۍ مه راکوه د خوږې خولې خواږه لوظونه خوږه مه ماتوه خوله مې که نه خوږوي خیر د خولګۍ مه راکوه د خوږې خولې خواږه لوظونه خوږه مه ماتوه او مولیانو نه ډېر په معذرت سره چې افطار په سرو شونډو د یار چې ناروا دی مولا افطار په سرو شونډو د یار چې ناروا دی مولا بیا ته په خپله روزه نیسه روزه مه ماتوه افطار په سرو شونډو د یار چې ناروا دی مولا بیا ته په خپله روزه نیسه روزه مه ماتوه او د مودو تږه امساکي راکړه پوره سوراهي د مودو تږه امساکي راکړه پوره سوراهي تنده مې داسې په نیمګورې کاسه مه ماتوه او شعر د ایران صاحب چې شیخ ته نیم مسلمان یې تش د ساقي په دعوت شیخ ته نیم مسلمان یې تش د ساقي په دعوت د جام په شوق کې تسپې پرې کا کوزه مه ماتوه
دا ته ما ملګري دي شیخان دي امید د جګل دوال چې داسې نه چې معذرت سره وایي ټول ما ملګري دي خواږه شیخه ته نیم مسلمان یې تش د ساقي په دعوت د جام په شوق کې تسپې پرې کا کوزه ما ماتوه او ماتول څه چې د تحفې رد کول هم ګناه دي زړه مې تحفه کې درله درکړو تحفه ما ماتوه او حیران صاحب مقطع ده چې شپه د اجران که تېره شوه شپه د وصال به راځي شپه د اجران که تېره شوه شپه د وصال به راځي بالول مروه ته ډیوه مړه که ډیوه ما ماتوه سترګې چې څلور شي او دوه زړونه سره یو شي دې ته مینه وایي فاصلې په ختمېدو شي ختمې دې بهلوله تر سهره کیسې نسي هوش دې چې راځي د وصل شپه په تېرېدو شي دا و محترم اقبال بهلول صاحب